نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين صدق الله العظيم سورة السجدہ یہ وشتم پارا ابتدائی آیت نجد دی سورت تا سورت السجدہ وی زکچے پدی سورت کی دیو خاص سجدے چی دا خوب انسان پاسی خوب قریب دی داغی ذکر دی دا سورت مکی سورت تھی پر اعتبار دا ترتیب قرآن سرات و جرشتم دین نازلی دو پل خاص سرات پنزو او یایم دو دا سورت مکی دی دا حجرت نقلان دی نازل شوی دی پلی سورت کی 3 رکوعات 10 آیت ندی دی سورت دا مخی سورت سرار عبد او مناسبت دادی چی دا مخی سورت آخرہ کی علم غیب دا اللہ بیان شو دی سورت بشورو کی علم غیب دا اللہ پاک ذکر کی یا دا مخی سوری لقمان بشورو کی صداقت دا قرآن بیان شو دی سورہ سجدے پاشورو کے ہم صداقت دا قرآن بیانی یا دا مخی سورہ لقمان پاخرہ کی اللہ پاک دا وحدانیت دلائل او صفات بیان شو دی سورت پاخرہ کی ہم دا اللہ پاک دا وحدانیت دلائل او صفات بیان شو اللہ رب العالمین دا قرآن کریم صداقت بیانے چی دا دی قرآن کریم نازل دل دا سی کتاب کی اس قسم شک پکی نشتا دا دی نازل دل دا رب العالمین دا طرف ندی کافران شبہا چی دا قرآن دی پیغمبر علیہ السلام دا زان نجول کردی دا غی جواب کئی چی دا ازان ندی جوڑ کڑی بلکہ داد اللہ دا طرف نا حق کتاب دی دا قرآن کریم دا نازلی دو مقصد ذکر کئی دا قرآن کریم نازلی گی دا دید پارا پیغمبر علیہ السلام چتو پدی قرآن باندی اغا خلق کو یری چستان اولان دی ورطبل نبی ندر آغلی او بیاد یری قبل ولو داغی خلقو چیغی یر قبل اکڑا ایمان روڑو داغی کامیابی ذکر کی چیدی بہدایت والا خلق شو قرآن کریم چا امنو ایمان یہ پر روڑو ندا سڑی ہدایت والا شو یا اللہ باق دقل وحدانیت دلائل بیانی چیزاغ ذات جسم کے اسمان و نما پیدا کری دی او سچ پما بین دا دی دوارو کی دی دا ٹول میں پشپک پرز کی پیدا کری بیا اللہ پاک استوا اکڑا پا عرش باندی استوا یومانا دا مخلوق والدا بیم مانا خالق والدا استوا چی مخلوق والا بیان شید داغین مراد کی ناستل قبضہ کول غلبہ کول پیوسیز باندی او دیم مانا استوا چی نسبت اللہ پاک تبوشی ندی مانا اللہ پاک نا علاوہ حجات معلوم ندا نپدیدے کی یو دا متقدمین و مذہب دی دیم دا متاخرین و اہل سنہ مذہب دی متقدمین اہل سنہ فرمائے چی استوا علی العرش سماند اللہ تمعلوم دا منک ایمان دی و تم روایو چی دا استوا دا سندا سنگ چی مخلوق والدا دی تویدشی عقیدات تفویض او متأخرین علماء پدیزے کی تعویل کی پدرجد ازون کی
لیکن راجح قول پدې دې کې د اهل سنت تفویض چې پدې کې استوا علی العرش د الله صفت دی، لیکن د دې معنا الله ته معلومه ده، مخلوق ته نه ده معلومه. لکه څنګه تفسیر جلالین لیکي ثم استوى على العرش استواء يليق به، هذا رأي السلف. و استواء الله پاک کړی دا او چې کوم داغه د شان مناسب ده او اداره د سلف او د متقدمین اهل سنت. استواء دا صفت د الله پاک دی، لیکن د متشابهات نه دي او د متشابهات په باره کې د اهل سنت موقف دا دی چې د دې په حقیقي معنی څوک نه پوهېږي. یا الله پاک فرمایي چې د اسمان او د ځمکې د ټول امور مدبر او چلوونکی زه یم. بیا تمام سیزونه او نیک اعمال د الله پاک تخیږي او د قیامت د ورځې اندازه ذکر کیږي. یا د ځمکې نه د اسمانونو پورې فاصله ذکر کیږي چې د ځمکې نه اسمانونو پورې فاصله 1000 کاله فاصله ده. موبایل والا بند کی आवाज پکې ټنګېږي، جماعت بیا لګېږي. د ځمکې او د اسمانونو په منځ کې فاصله د یو اسمان نه ځمکې پورې فاصله د 1500 کاله ده او بیا د دواړو طرفونو فاصله د 1000 کاله، 1500 د تلو او 1500 د راتلو. او یا د دې نه مراد ورځ د قیامت ته، نو په چا باندې به د ورځ د 1000 کالو په اندازې او په چا باندې به د قیامت ورځ د 500,000 کاله د دنیا په اندازې. بیا د الله پاک صفت عالم الغیب ذکر کیږي چې الله پاک په غیب او په ښکاره څیزونو په ټولو باندې خبردار ذات. بیا د الله پاک صفت د خالقیت ذکر کیږي چې هر څیز الله پاک پیدا کړی دی او انسان په شروع کې د خټې نه پیدا کړی ابتداءً آدم علیه السلام، او بیا د نسل یې خور کو د یوې کمزورې قطرې او نطفې نه د ترتیب برابر کړ، دی یې جوړ کو او په ده کې بیا روح د خپل جانب نه الله پاک واچو، دلې د سترګو د غوږونو او د زړه طاقت هم ورکړ. دا یو الله پاک دی چې دا صفات او دا قدرت لري، دا بل څوک نه لري. کافران وایي چې کله موږ دنیا کې مړه شو خورې شو موږ به بیا ژوندي کېږو. الله وایي آو دوی به خامخا ژوندي کېږي، اگر چې دوی یې نه مني د دوی مرګ د یوې فرښتې په ذمه دارۍ دا ټول به مړه کوي. هغه فرښته او بیا به الله پاک مخې ته دې حاضر کېږي، نو قیامت حقانیت هم ذکر کېږي. نو فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم. الله پیږي په معنا د دې حروف باندې. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. نازل دل دې کتاب داسې کتاب چې شک نشتا پدې کې د رب العالمین د طرف نه دی. ام یقولون افترا وایدا کافران چې پیغمبر علیہ السلام دا قرآن د ځان نه جوړ کړی دی، دا سن دا بل والحق من ربک، بلکې دا قرآن حق دې ستا د رب د طرف نه. لتنذر قوما ما اتاهم من نذیر من قبلک، د پاره دې چې تو یې په قرآن کریم باندې قوم چې هغه ته نذر راغلی
ندر آغلی دوی تسو کرون کستان اولان دی لعلهم یحتدون دا پارا دی چی دی ہدایت قبول کی اللہ الذی خلق السماوات والارض وما بینهما اللہ پاک غزات تی پیدا کری اسمان نظم کی او سچی پما بین دا دی دوارو کی دی فی ستت ایامن پشپگو رزو کی ثم استوى على العرش اللہ پاک استوى کر پارش باندی ما لکم من دونه من ولی ولا شفیع نشت استاذ دا پارا سے نبی استاذ دا پارا سوا دا اللہ پاک سو دوست و سفارش کی افلا تتذکرون تازو نسیت ناصل ہوئی یدبر امر من السماء الى الارض مدبر دا کارون اللہ پاک دے دا اسمان النازم کی طرف تا ثم یعرج الی بیا قتل لدے کارون دا اللہ پاک تا فی یوم پدا سورت کی کان مقدار والفسنت مما تعدون چی باندازه دا دی پانچ شمیر دا ضرور کرون داغی چی تاس شمیر کوئی ذالک عالم الغیب والشہادت العزیز الرحیم دا اللہ پاک عالم دی پغیب و باندے و پخکار و باندے غالب و رحم کون کے ذات تی الذي احسن كل شيء اللہ پاک آزاد تی چی خیستہ کری حدی و سدرا خلقو دا پیدا کول یعنی اللہ پاک خیستہ دے پیدا کری وبدأ خلق الانسان من طین او شروع کے پیدا کری انسان او شروع کردا پیدا کول دا اسمان دا انسان دا خطینا ثم جعل نسلو من سلالت من ماء مهین یا اللہ پاک اگرزو نسل دا انسان من سلالت دن چول شوی خطینا من ماء دوبو مهین نسبکنا ثم سواو بی اللہ پاک برابر کا آدم علیہ السلام دا انسان ونفق فیه من روحی او اللہ پاک بدے کے واچو روح دخبل جانبنا وجعل لكم السمع والابصار والافئدہ او اللہ پاک اگر استاد پاد وگن طاقت دسترگو طاقت او ددرن طاقت قلیلا ما تشکرون دیر کم دیا کسان کی تاسن شکریہ ادا کی وقالوا ویدا کافران ایدا ضللنا فی الارض کلچ منگ رک شو پزمک کی ختم شو اینا لفی خلق جدید منگ بیا پیدا پولی شو پن پیدا اسرا بلهم بلقاء ربهم کافرون بلکہ دی پا ملاقات دخل لبان دے انکار کی قل تو فرمائے توفاکم ملک الموت اللذی وفات کوئی بتا سلا آغا فرشتہ دا مرک وکیل بکم چے مقرر دا پتا سبان دی ثم الى ربکم ترجعون بیا بستا سخل لب طرف تو واپسی کی واخدعون